څو ورځې وړاندې اهل سنت او احناف او بریلیانو ته په عمومي سطح باندې د بلوچستان یو مولا عبدالخالق فاتح هغه بریلیانو ته عمومي سطح باندې گمراهان وي چې د اهل سنت احناف بریلیان په عمومي سطح باندې گمراهان دي. ماته نه د وجه تاسو کو بلا وجه چې څوک چاته گمراه نه وي تر اوسه پورې مونږ ته مطمئن جواب رانغی. اول نمبر دویم نمبر کې د اعلی حضرت سے په ملفوظات باندې یو اعتراض وکړو چې اعلی حضرت سے علیه رحمت ملفوظات کې لیکلي چې انبیاء علیهم السلام ته بیبیان قبرونو ترازی او شباشي وسره. دویم نمبر خبره چې کله دا شباشي وي نو ما اصلاح کا چې دا شب نه دی دا شب دی دوی دا دوانه صحیح دی. دویم نمبر ته زما تاسو دا دی چې ته دا شبم صحیح دی چرته په نقل وخایا. ما په نقل دا فیروز اللغات اخولو صفحه نمبر 483 دو مونږ ته حواله اون خو دا چې کم کتاب لیکلی دا شب. دریم نمبر د شباشه معنی وکا چې شباشي په معنی د جما سره. ماته نه تاسو کو چاپ د شباشه معنی جما غشتلی اوس پورې مونږ ته جواب نه دی ملو شوی. ما چې کله د شباشه معنی وکا چې معنی دا شپتی رول ما په حواله د فیروز اللغات ورکا چې دې صاحب په 483 صفحه باندې د شباشه معنی کړي د شپتی رول دو مونږ ته تر اوسه پورې د شباشه معنی جما اون خودا او تر قیامت سبا پوری نشي خودی که خیم چرتا دی چې وتا اهل حق وي چرته د یو بندیانو یو عالم کتاب برالی کینی چرته د اسلافونه د شباشه معنی جما دی نشي خودی. څلورم نمبر ما ورته د ملفوظات کشمیری حواله ورکا چې انور شاه کشمیری مسجد نبوی کې شباشی 13 کا معنی د شپې 13 کا ته د شباشه معنی د جما کول د معنی مطابق چې انور شاه کشمیری په مسجد نبوی کې جما وکا. په دې حواله باندې ترنن تاریخ پورې د 18 دسمبر نوالی ترنن پورې دا د بلوچستان مولا چپ پاتې دي. نمبر ما د جمال الاولیاء د اشرف علی تهانوی د کتاب یو حواله پیش کا ترنن تاریخ پورې دغه حواله اس جواب نه. حضرت سے ملفوظات باندې اعتراض کړي ما دا جواب کو چې اعلی حضرت سے په ملفوظات کې ناقل دي د علامہ زرقانی حواله ور کړي ته اعلی حضرت سے ته گمراول علامہ زرقانی سے ته گمراول نه وي. ترنن تاریخ پورې مونږ ته د خبرې جواب ملو نشو. په تقریرونو کې د مفتی احمد یار خان نعیمی علیه رحمت بارک ویم چې د قبرونو ته بیبیان راضی ما دته حواله پیش کا چې دا عادت او دا نهج او دا طریقه دا ستاسو دا کابرینو د لازم شمشیر په حواله سره البصیر را نقل کړي دي چې د اشرف علی نیات با پس د مرګ نه د اشرف علی نکراتلو په دغه حواله باندې ترنن تاریخ ځان غلی کړي زمونږ په دغه اتمه کرزم ورپات نمبر دی موصوف ای زبزه په ځای باندې تقریر نکوم او د مفتی احمد یار خان نعیمی نوم بالم چې د قبر ته د بیبي راځي او شپه سره تیری ما ورته وی چې ته خو تقریر کې خو تقریر به دوه کسان کوي یا به محقق کوي او یا به بے حیا کوي. مشر قاسم نانوتی وی ز په خپل باندې بے حیا يم چې ستا مشر وی ز بے حیا ما نو ته هم داغه لاندې سلسله کې یو فرد دی هغه چې ځان ته بے حیا وي ولې د ارواح ثلاثه غ واقعي زین تراغلی وځکه وی چې ز بے حیا کوم چې د رشید احمد گنگوهی او د قاسم نانوتی ترمنځ کوم واقعي شوی چې هغه په ارواح ثلاثه کې لیکل شوی هغه طرف ته اشاره کی که کم طرف ته اشاره کی چې وی زم بے حیا د دې حواله تر اوسه پورې مونږ ته جواب نه دی ملو شوی. نمبر ما دی د بلوچستان موصوف ته د حفظ الایمان عبارت وی چې تاسو اکابرین او ستا حکیم الامت خدا سے الفاظ لیکلي چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام د علم تشبیه د لیونو پاگلو بهایم او زناورو سره ور کړي او ته اعتراض د بل په کتاب باندې کې ول خپل کتابونه وګوره. مونږ ته تر اوسه پورې د دې جواب نه دی ملو. یو لسم نمبر د اعلی حضرت سے په ملفوظات باندې دې صاحب اعتراض کړی دی داغه جوابات ما ور کړی دي خو یو جواب ځان سره بلم یاد ساته دا د اشرف علی کتاب دی احکام اسلام عقل کی نظر میں دا یو کتاب دی په دې کې 130 نمبر صفحه باندې ابیت عند ربی د دې روایت ترجمه کوي یعنی میں اپنی پروردگار کے پاس شباش ہوتا ہوں
د دې روایت ترجمه کړې دا چې حضور مبارک فرمائی ابیت عند ربی، میں اپنے پروردگار کے پاس ویزه د خپل پروردگار سره شباش ہوتا ہوں. د الفاظو معنی خو د شپه مې تېره کا، خو ته چې کوم د شباش معنی کې چې جما ده، خدا ته چې کوم معنی کې دا معنی دلته پیټ که څنګه چې دا مشران بې ادبه تیر شوي راته ښکارېږي په دغه نهج او په دغه طریقو لاره تم روانې. دا 11 نمبر حواله ده، 11 نمبر قرض دی پتا باندې در پاتې دی او داسې د پیزان غلی کړی دی لکه څنګه چې د شیخ رحیم الله حقانی دیوبندی زمونږ ورسره اعتقادي اختلاف په خپل ځای باندې د هغه په اعتراضاتو د هغه د کلیپونو چې څنګه ځان دی غلی کړی دقه شان دی زمونږ په د 11 اعتراضاتو باندې ته زمونږ مقروض او زمونږ درته قرض پاتې دي. خدا خبر هم یاد ساته، زه چې کله بیا ستا دا خبرې واورم او زمونږ دا دومره ډېر قرضونه 11 قرضې درته پاتې دي، نو مغز یو عناد او حسد په مخه باندې راغشتې او که حسد او عناد نشي بیا راته د خپلې تجربې مطابق داسې معلومیږي چې پرسنټیجو ته خبره واړې نو تقریبا 35% د دا ځای کار کوي او باقي 65% چې دی دا رستو کوپړی کار نه کوي او دې ځکه کار پرېښې ما چې څومره اندازه واغېشته هغه طرف نه شیخ رحیم الله حقانی دیوبندي په مخه واغېشت، هېڅ جواب د تر نن تاریخه نه دی ورکړی. دې طرف نه 11 قرضې در باندې زمونږ در پورې شوې، نو اوسه پورې 35 کې چلېږي، کیدی شي ورو پرستو باندې الله تعالی روز د قیامت براشي خو د دې اعتراضاتو جواب به مونږ ته رانه دا قرضې به پتا باندې در پاتې وي.